Avena. Inés, que te acuerdas. Da, Avena, es calabaz. ¿Tago? ¿Acho? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فرمان خان دوست تاسو ډیر زیات شکریا ادا کوم چې تاسو زموږ د غریز علاقې ته راغلي او موږ له ټیم راکو تاسو خاص کر بیا ډیو نیوز چې دی هغې زه ډیر زیات شکریا ادا کوم دلته نور میډیا والا هم ډیر ګرځي را ګرځي په دې ماټه کې یا ډیر علاقو کې خو دې علاقې ته په دې سلسله کې لا څوک نه دی راغلی دوست تاسو بیا هم ډیر زیات شکریا ادا کوم تاسو سره دې الله خو کړي زموږ غریز علاقې له ټیم راکو شکریا پرون دا واقعه راغلی وه پس مخین مونږ چې ما وکړو دا واقعه خو داسې 9 بجې 10 بجې کښې شوه بیا چې مونځ وکړو زه په دیره کښې ناست وم د کسان وویل چې یاره منظرې راغلی دی او کسان یې خړولی دی او بیا اوشتی شو دی نو بیا چې موږ د هغې دغه وکړو او لاړو هغه ځي ته هم لاړو هغه ځای هم موږ ولیدو نو هغه زموږ نه داسې په 1 کیلومیټر کښې دی زه اوس نیلګرام دی دا هغه د ډیرو لاندې ځای دی په هغې کښې بیا منظرې پروت و بیا وایلډ لایف والا هم راغلو پولیس والا هم راغلو ډېر خلک والا راغی نو واقعه خو شوه د هغې درې دي که څلور کسې خوکل دي دا یو کس لاس پکې ډېر خوک دی یو پکې بل وړوکی خوک دی یو پکې بل هم یو کس ویل دی خو لکه هغې تصدیق لا نه دی شوی چې حقیقت ته درېیم که نه دی دا دوه خو لکه بالکل هغه چې چل دی او بیا کسان خلک راوتی دی مخلوق راوتی دی او منظرې چې دی هغه ویشتل دی په چاکوی موال دی او هغې نه هغه مړ دی منظرې خطرناک شی دی دې ته د ځنګل باچا وایي دا اوس د هوا مرغۍ نه ده وایلډ لایف والا سهار هم راغلي زما سره دلته ناست وو چای مو وسکو دلته او هم ناست وو نو هغه وویل چې یاره موږ ورېدې قانوني پرچه کوو نو پرچه خو لکه صحیح ده د هغو په قانون کښې به پرچه یي خو لکه دا منظرې خطرناک شی دی که نه دا اوس یو علاقې ته راکوشو کلي ته راکوشو نه ځنګل دی ده نه یو کور دی دلته په سوونو کورونه دي او غټ غټ کلي دي او واړه ګرځي ځناور خلکو څاروي ګرځي نو چې داسې خطرناک ځناور را شي او هغې خو لکه د چا سره د وایلډ لایف والا یا د تاڼې یا څه داسې دغه نشته چې د هغو سره رابطه وکړي دسته یې کوو هغو ته ځان نه ورسوي زموږ نه مټه چې ده په 11 کیلومیټر کښې ده نو په 11 کیلومیټر کښې چې یو سړی موږ ته را رسي یو سر باندې نو هغه بیا تقریبا 17-18 کیلومیټر کښې ده نو هغه خو به دلته ډېر نقصان کړی نو د خپل بچاو دپاره لکه زموږ د کسانو او د خلکو به دغه کړ دی خو لکه جرم هم دی خو لکه هغو ته دا علم نه و چې یار دا جرم دی خو منظرې خطرناک شی دی او لیونۍ سپی چې را شي نو په هغې به سیم غونډ کلي را ووځي او لکه سپی چې وشتی نه یا وجلی نه نو هغې پورې ته خلک نه قلارېږي لکه جرم کېدای شي خو لکه انسان خو ډېر قیمتي دی که نه اوس وړوکی خوړل وی وجلی وی خو دا د الله لږ لږ شکر دی چې کسان خو کړي دي خو لکه وجلي نه دي لکه دا ډېر نایاب سیز دی منظرې چې دی ډېر نایاب دي ځکه چې په پاکستان کې او په داسې غریز علاقو کښې دا ډېر په کم نظر باندې په کم مقدار باندې خلک کتلی شي د دې لپاره داسې حکومت دپاره داسې اقدامات نه شته چې د دې لپاره وشي او هغه داسې روغ روغ خلک ونیسي نو دا خو حقیقت دی لکه زما په خپله 33-34 عمر دی لکه دا اول ځل باندې لکه دا زموږ په یادو کښې په اول ځل لا کښې شو لکه زموږ والد صاحب دلې نور داسې مشران وو چې لکه زموږ په یادو کښې داسې څه مسله نه ده راغلې که نه دا په اول ځل لاله خلک نه خبره و لکه منظرې خو واقعي چې نایابه شیز دی او دا چیته چې و دا خو پکښې بیا ډېر نایابه دی لکه دا دغه دی ډېر دغه شی دی خو لکه د هغې په کار ده حکومت له چې یاره داسې بوډونه لګول وی میډیا لی ورکړ وی په میډیا سیستم چې کوم دی دا خو لکه هر سړی په کور کښې ټولې نه ګوري دا دوه کسه درې کسه خو نن سبا هر سړی فیسبوک ګوري ټي وي ته ناست وي نو د هغې مطابق چې دوی دغه ورکړ وی دا واقعه به نه وه راغلې خلکو به وله لار ورکړ وه خلکو به دوی ته اطلاع ورکړ وه د هغې به یې څه مخنیوی کړی و نو داسې چې ستا سره څه علم نه و او لکه په دې کښې خو دا کم کسان چې دا کار کړی و هغو خو زه ګناهګار لکه نه ګڼم چې هغو دا ګناه کړی جی پوښتنه دا ده جی چې کوم وایلډ لایف والا چې دي دوی ته تاسو د لاور نه تاسو دوی ته څه ټلیفون یا دوی څه نمبر داسې بل څه دغه نو طریقه کار چې دوی تاسو خبر کړی وی او په هغې باندې دوی راغلی وی او دوی دپاره څه اقدام کړی چې روغ نیولی وی څه نشوت ورکړی شوی بل څه دغه شی وی نو دا به لکه مړ شی به هم نه و نو دا خو بس چا ته داسې دغه نه و که نه دا خو راغلی او بس کسانو بېړه ذکر لي او بس چې هغه وخت راغلی و هغه مړ شو دی لکه داسې علم چا ته هم نو وایلډ لایف والا اوس زما سره په خپل هغو لمبر نشته اوس د چوکۍ لمبر شته دی تاڼې شته داسې د نور دغه شته خو د وایلډ لایف والا لمبر زما سره په خپل خو د ځاني نشته نو د عام خلکو سره خو لکه مشکله نه چې دغه لمبر د هغو سره وي لکه هغو سره نه شي کېدی لمبر د هر کوټ کم چوکۍ والا کم سب انسپکټر چې دی نو هغه خو دا کسان چې دي بېګنا ګرځوي چې هغه و چې د خپل بچاو دپاره دا لکه ضروري ده چې دا د هغو کم کار کړلی د دې دپاره لکه نه څه فرچه کېږي نه څه داسې څه هېڅ دغه هم نه کېږي نو د دې په حواله باندې تاسو څه وایي چې یاره نو زه هم دغه خبره بالکل لکه صحیح ده اوس د دې نه بعد دو موږ له د هغې موږ له دغه را کړي چې یاره دا په دې طریقه را شي تاسو لار ورکوي علاقه کښې د خپل کسان وګرځئ چې په دې طریقه باندې منظرې را ځي یا داسې نایاب ځناور چې کوم را ځي هغه ولی مو نو د هغې نه وروسته کو بیا یو کار یو سړی کوي
نن لکه هغه دغه اوس خو لکه چا ته علم نه وو هغه خپل بچاو کړل دی بالکل درې کسې خړول دي کېدای شي دا وجلی وی نو لکه هغه خدای نه دي وجلي که نه منظره یو خطرناک شی دی ځنګل باچا دی نو هغه بچو دي نو که بالکل هغه خپل بچاو کړل دی جی په راتلونکي وخت کې که داسې اقدامات نور شي او داسې دا کوم منظرې چې دي خلک وایي چې دا یو منظره چې دی مړ شو او دویم منظره چې دی هغه هم په دې ایریا باندې موجود دی نو موږ ته خو حقیقت موږ ته معلوم نه خو په دې حواله باندې ته خلک راکولی شي کمیونس کولی شي چې داسې خبره شي ده نو دا خو کسان چې کوم وایي هغه هم دا خبره کوي پرون نه دا خبره شروع ده چې یو راغلی یو واپس تللی لکه هغې به الله ته پته وي چل دلی هغو ته به پته وي خو لکه هغې چې کوم چې پاتې شو دی د هغې د مقومت لکه دغه وکړي چې یاره خپل کسان دلته دغه کړي یا خلکو ته صدقه وکړي چې لکه هغه اوس مثال کې راکوشي واوره سږ کال ډېره زیاته په ځنګلونو باندې واوره ډېره ده په غرونو باندې نو کېدای شي د هغو ته خوراک کم شوی هغو راکوشي وي یا د وته هلته سړي ته خوراک مراک سیسټم وکړي چې دغو ته پاتې چېره په دې ځای کې شته که نه دا به مقومت پرې ښودي لکه دا خو قدرتي نه کېږي نو دا به م هغو پرې ښودي نو چې هغو ته دا ځای معلومي چې هغلته دته خوراک دخ کوي او بیا د هغه خوا شا کې علاقو خلکو ته دي وایي چې هر داسې راځي نو موږ سره دا لمبرې لمبرې ول ورکړي تاڼې وال دي ولم ورکړي وایلډ لایف وال دي ولم ورکړي نور په دې علاقه کې د وایلډ لایف کسانی که نه هغو لمبرې د ولم ورکړي چې هغو به هغو ته اطلاع کوي نو دا واقعه به بیا نه راځي که چیرې په دې علاقو باندې دا منظرې نور هم موجود وي او دو بچي راوړي او هغه بچی چې دی هغه بیا هم لویږي نو د دې سره سره به ډېر منظرې چې دی هغه به زیات شي او د دې سره به ډېر انسانان چې دی هغه به زرګون شي د هغو لاسونه هغه به بیمار هغه به مړه شي ولې چې د دې لپاره اول نه مخنیوی پکار دی حکومت ته پکار دی وایلډ لایف ته پکار دی چې لاول د دې مخنیوی وکړي او په هغې باندې په هغې نه پس بیا که دو فرض کا عرص کوي پرچی ورکوي څه ورکوي نو هغه د دو حق تېره کا خو چې د دو سره څه اقدامات نشته صدقه نشته څه طریقه کار نشته دو به څه وکړي نو ټول حکومتي کم چرواکي چې دي هغه که زمونږ دا خبره اوري نو د دې لپاره خامخا څه پکار دي څنګه چې د ناظم صاحب ووي اسلام علیکم وعلیکم السلام ماما جی ستاسو کم کسان چې دي نو دا څو تنه زخمیان شو دي صاحب زمونږ دوه کسان زخمی شي دي دوه کسان زخمیان شو دي وړوکه ماشوم دی کله دا شی چې د شپې راغلی نو پوهېږو چې څه ټایم راغلی جی بیا مطلب دا دی دا بر کور مخامخ چې ښکارېږي د دې کور والا سپی مات کړ دی دغلته سری کونی په پوله کې ودرولی سهار چې واړه کله خلک چې راپاسېد واړه راپاسېد موږ دا خلک دلته د غرونو خلک یو موږ مالونه ساتو ساوري ساتو میخې ساتو غوایان غوا ساتو واړه چې کله پاسېد د غوشایانو د غوجلې بندوبست یې شروع کړ او غوشایان یې را وویست سپی په باړه کې ولید په پوله کې چې سپی په پوله کې سری کونی دی وړو وي چې د سپي نه خبره شروع شوه دا واړه چې کله په دې ګرځېدو پسې شو د دغه کورې وړوکی دی هغه راغی دلته هغه معلومات کو چې یاره دا سی شی دی او سی شی دا دغه وکړو یو دم دا شی چې ته پته نشته دی کوم بوټی دا د دې شاته کم خان ته رسه شته دا شاته کم ګټ چې دی نو په دغه ګټ کې دی پروت وي نه دې ګټ ته سیبه دی رسته نه وته او دې ګټ ته دې رسته نه وته دی سیبه په دې ګټ کې نه پروت او چا وویل چې لکه د دې ځنه بیا چې دا کم د ټوپ دا کسې وي لکه دا نه نه هغه ټوپ نو سیبه دا لکه دا دې بروالې بیا دې دې ګټ تر دې ګټ ته نه وته دی بیا چې دې ګټ ته کله خلک راغون شو مخلوق आवाज وشو چې منظر راغله خلک مات کو نو کله چې خلک او دا وغیرہ خلک راووت نو دا شی دې ځنه روان شو روان شو په دغه بر ځای کې هغه ځای کې چې خاړ غوندې دی بوټی دی چې دی چې په لارې ته نو دا سپی چې و نو دا د سپي دی چړلی او د شپې دی د راغلی او سهار چې پسې دا وړوکی دا وړوکی چې راته نو دی خو د سپي په چکر کې ګرځېدی دی خو په دې منظرې په چړلو پسې نه ګرځېدی چې دا سپی سی شو کوګو خوړ یګو خوړ لیو خوړ منظرې خو نشته په دې علاقه کې منظرې څنګه راغی بیا صاحب دا زموږ چې دا زموږ دی نو دا زمونږ انتقالي زمکې دي ځنګل زمونږ نه کم سه کم شل کیلومتره بیرته دی ځنګل چې کومه اراده ده دی راغلی په خپل پټي کې به زه خپل پټي ته نه راوځم زه به د خپل پټي کرونده نه کوم زه د ده نه څه خبر یم چې دی زما په پټي کې ناست دی او ما پسې راپاسي او ما ماتوي چې زما په پټي کې اوزارېله شی په ما پسې راپاسي او ما ماتوي نو زه به څه کوم ته به خامخا مړ کې خامخا زما مجبوري ده زه مجبور یم او که چیرې مطلب دا دی یعنی د خلکو ته موږ بد ښکارېږو او دغه حیوانانو ته ښه ښکارېږي چې بیا به موږ داسې وکړو چې همدا دپاره به بیا د دې شړو حرکت نه کوو چې موږ به ماتوي اسلام علیکم وعلیکم السلام جی دې ځای موږ دې ځای ځو ښه جی لال محمد هم خوش شو او داسې یو بل ملګری چې دی هغه ورسره هم خوش شو ورسره او دا دغه راغی زمری راغی دا کسان چې دي د دو لاسونه هم خراب کړو هر څه وشو لکه که نه هسپتال ته هم لاړو خو لکه ویلی شم که نه چې ځنګل باچا ته تاسو سم وویل نو ته به تاسو سم وځاته که نه نو دوی چېړلی که نه
دیو چیرل نه دی جی ها جی ها دیو پخپل د دارال محمد لاس نیول تلو جی حالت زمون په دې کلی کې وسړی مړو جی د هغه لاس نیول تلو بیا د لپاسه دا غی سړی کر راغه ها هغه کرے چې وسکو بیا په دې لارې را کوزیده دای کته کور دی جی په دې لارې دا د هغه لار ده سیرا په دې باندې کوزیده په کوم لار ده جی دای لار ده ها دای لار ده سیرا دا سره کا جی جی هوري په دې د خپل کور ته کوزیده او دا شی ولا بس دلته کې نور دس په دې علاقه کې لکه زه خو دا ویل غواړم چې لکه نور خلک دا ماشومان دي دا ماشومانو خطر ده خلک د مدرسو ته ځي ماشومان زمونږ دا د غریزه علاقه ده سکولونه زمونږ نه لري مدرسې زمونږ نه لري دي جماعتونه زمونږ نه لري دي اوبه زمونږ نه لري دي زنانه ځي اوبه لا لري په منګو کې اوبه راوړي دي نه صحیح ده غریز خلک دي زمیدار خلک دي څوک ځان په پټو کې کارونه کوي د شپې خلک ځینې خلک په موټر سایکل باندې کته په بازارونو کې کار کوي او دا غته نه څوک پیاده ځي څوک په گاډو کې ځي لکه او د دې خلک د دې زناورو لکه مخنیوي په کار دی اوري زمنګ د حکومت کو خوښه نور د سي منځري اسي زمنګ د حکومت وخت د حکومت وخت نه زمنګ منګ د ایپل کو د حکومت وخت نه چې هغه د دې قسمه زناورو مخنیوي وکي کپرس کا حکومت د دې زناورو دغه کوي د دې زناورو وای چې منګ د منګ ساتونه دي د پاره د خپل زنګالات خپل دغه اجودانی مقرر کې پاغه زنګالاتو کې پاغه زنګالاتو کې دا بندي دا کله دی علاقه ده خاکه سر باندې دا سر باندې چې دغه د سر باندې ډیر مخکینه په خوانه تاریخ ته وري کمیا مېره دا رونیال له ماټه دا وسه بچی دي د سر باندې ډیر مخکې دا ډیر د مخکینه نه د علاقه بچی دي وري دا آباد ده او دا واناخیلو او د ګوجر د دې تاریخ ټول دنیا ته ټول خلکو ته معلوم دی وري دا ګلمی دي چې دا ہے السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نام سره جی جی زمانو مبدلی دے سروندی سره تعلق دے جی پرون خو تاسو دا کوم منظر چې دی دی راغلی دی دا ټیم سو ټیم به خان جی ایگزیک خو ماته نه معلوم خو تقریبا لس لس نیمه یا ولس بجې به وي دا ټیم باران ورېدو نه باران نه ورېدو تاسو چل کوم ما دې چل کوم زه خپل پټی دراوته ما او د بيزول مې پانی کولې په دې کې د دې طرفه چغه شو چې منځاره درغه او مشومان یو خوړه جو مونږ هم دې خوراله مونږ چې مشومان یا سو خوړی منځاره دې یا نه دې اسپې دې یا سې دې چې ته پته نه وګا جو زه چې څنګه رالم دې دې خوراله د مخامخ د غزه جو دغه سره دې د ګاډي سره سپا خوتلم جو بل پاس غرد ما راټوپو خو په مې راټوپو جو دې روډ کې راغورځولم په روډ کې په روډ کې وو چې زه راغورځم چې ما د لاسې ونیو په دې جام کې جو دې کې غاخونه لال کړو او په دې ځای لدا یو پنجره لا پری خو ده او دا ځای لږ زخمی کولان دي او بیا جو دې بس پری خو ده بس او بیا لار په طرف ته لار ته په خو لار په کته لار زه بیا لږ بالکل سم تک زیات شوم په دا وخت کې تا چرې ټوپک را وسته په لزم کو نه ډز به معنی وکړم ما سریس نو دغه قصره غلم خو بالکل دې خالي رات راغلی خالي رات راغلی مو خو منځري سره 100 منټا 100 سکند تا د سره دا خړې وکړي جو تقریبا 15-20 سکند به سره دا چل شي 15-20 سکند سکند جی او جی بیا شروع شو جو بیا دغه دغه سره روډ کې پروت مې بیا بس د زمانه بس قدرتي بس الله پاک خلاص کو چغه چغه دیوالی نه چغه میتون دیوالی په زی بس غلې پروت مې چغه مغه مين دیوالی په دغه وخت کې ستا یو لاس دې د لاس تل یک دا کړل کر کړل دا جی دا ویني هم چې دی په دې باندې ویني پرتی دی وسم پرتی دی او به د کم د سټ دې نه تاسو ټوخه جی تا ته پتره تا ځنګل بچا مړ کړل ځنګل بچا ټیک ته تاسو شتلې کنه تاسو شتلې تاسو سره د دې کانټیکټ نمبر نو چې تاسو غوسه یا پولیسو ته تاسو لغه کړل نو په دغه وخت خو ما ته پته نشته کوم مشرانو زمنګ چا کړل یوه خو په دغه وخت راالم کنه جو د دې معلومات راته نشته کوم مشرانو چا کړل هغه مبارک راته معلومات نشته دا خانه ډیر نایاب دی ډیر نایاب دا ډیر په دغه باندې مونږ کې ټیک ته انسان خو خوړې شو کنه انسان چې دا د ژوندۍ چې ډیر ګران دی عزیز دلکه ته خپل بچاو خامخه کې خو چې د دینه مخ کې